حدیث مبارک راځي چې کله انسان ګناه کوي نو پرشتي وايي الله دا ستا ډیر نافرمانه بنده ده، دا ګناه کوي، موږ ته اجازه راکا، موږ دی تباه کو، یا الله دی نه سمیږي، دی ګناه کوي. مځکه وایي الله دی هره ورځ پر ما ګناه کوي، ما ته اجازه راکا، زه دی ځان ته کش کم، زه ځان ځنې خلاص کم. هره ورځ دی پر ما ګناه کوي، هره ورځ دی نافرمانی کوي ستا. اسمان وایي یا الله ما ته اجازه راکا، زه د ډبرو باران ورباندې وروم، دی ستا نافرمانی کوي، دی ګناه کوي. اوبه وایي یا الله ما ته اجازه راکا، زه ډبوم، دی ستا نافرمانه ده، زه غر کوم. الله جل جلاله په جواب کې ورته وایي اے پرشتې، اے مځکي، اے اسمانه، اے دریابه، که چیرې دا ستاسو بنده وي چې څه ورسره کوئ ورسره وی کوي، چې زړه مې غواړي هغه ورسره وکوي. که چیرې ستاسو بنده نه وي او زما بنده وي، بیا یې زه ما ته پرېږدي، زه معاف کوم. الله جل جلاله دونه مهربانه ذات ته، الله جل جلاله تر مور او پلار هم مهربانه ذات ته. کله چې مسلمان ګناهونه کړي وي او الله جل جلاله ته په سجده سي او الله جل جلاله ته وزاړي چې زما توبه ده، زه بیا ګناه نه کوم، الله جل جلاله توبه قبلوي او الله جل جلاله ګناه وربخشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي التائب من الذنب کمن لا ذنب له. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هر څوک چې توبه وکاږي داسې د ګناه څخه پاک سي لکه هیڅ ګناه چې یې کړی نه وي.